السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. څنګه چلے بھائی؟ طبیعت مخدر زالہ والی پھٹی کہ نہ پھٹنی لا تا سو بھائی. نن ز تاسو خپل روم خیمه خجی ز دل تاسو خپت دا ابي زو بھائی کی مکنا اور آی کارڈ کے زما رہائش تے نن مز تاسو تیا مجی ز راغلے مجی دل تا کی تاسو خپت اسسٹنٹ انجینئر راغلے مجی اور باقی شو پات شو خبر یوٹیوب یوٹیوب خو پری دنا خو یو خبر دا تاسو زمګه چینل سبسکرائب کوي دا ولی یار زیادتی برا سر نکوی پوشو کنا بلکل برا سر زیادتی نکوی غری کچا کار میں بلکل نلگی غری خکنا آو کنا بھئی غری زمان چینل سبسکرائب کئی پختون پوائنٹ پی یو کے صحیح دے پی یو کے ایس ڈبل او این صحیح دے جی اور پوائنٹ پی یو نا نا خپنے شے پی یو میں چرتا ہوئی ہو زمانگا میں انگلیش ہم اللہ بخلے دے کنا تا سخپتا دا زمانگا انگلیش ہم خب بیکار نا بیکار انگلیش دے پوش خو بار حال بیا زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ پوش وکنه پښتون پوینټ پی یو مانا یو خو پی یو په کې بیا رالو کنه یو خو زم تلک دا پی یو به کله ختمیږي پی او آی این ټی ښه کنه پښتون پوینټ دا ضرور سبسکرایب کړئ غواړي ښه کنه. او بله خبره زما چې څومره مرګري مرګري دي پوه شوې چې زمونږ یو ریکویسټ دی ما تاسو ته مخکې ویلي دي اوس هم دته یاما چې راځئ پوه شوې چې دا نیامه چې مه راځئ په ویزټ راشئ. خو بله خبره دا ده چې ضرور نه ضرور چې کوم دی تاسو څه کار زده کوئ پهله چې کوم دی تعلیم ورسره هنر هنر ډېر زیات ضروری دی ځکه چې زه فرسټ ټایم رالمه که نه جی بالکل فرسټ ټایم پهلنۍ ورځ مې ډېره زیاته سخته وه خو بهرحال بیا هم الحمدلله چې کوم دی نو کار مې ولګېدو میاشت کې دننه دننه ځکه چې دلته ما داسې کسان ولیدله چې چا بالکل درې میاشتې څلور میاشتې نهه میاشتې ویزیټونه ولګول لکه یو ویزیټ دوه ویزیټ درې ویزیټونه ولګول خو کار ورته نه ملاویږي. نو زه تاسو ته دا ریکویسټ کوم چې کایندلی چې کله هم راځئ نو خامخا چې کوم دی نو ځان سره چې کوم دی یو هنر وړی هر هنر وي بې شکه چې تاسو سره سمي تاسو دننه شئ پوه شوې یو کپنۍ ته دننه شئ سټپ بای سټپ تاسو روان اوسیږئ. او دا مې چې تنخواه کمه ده داسې حساب دی ګزاره کوئ صحیح دی که نه دی زما روم دی بھائی وګورئ صحیح دی دی زما روم دی او بالکل پکې یوازې پاتې کېږم. دوه سره مصریانو هغې ته انګلیش نه ورتلو او ما ته عربي نه راتله ځکه چې زه فرسټ ټایم راغله مونږ چېرې کلي کې خو تا ته خو پته ده ټول چې کوم دی دغه پراتو پښتانه نو ځکه نو بهرحال کیسې خو ډېرې دي او ما تاسو یو ریکویسټ وکړو چې راځئ نو خامخا دا کار وکړئ. صحیح دی جی الله حافظ الله مو خوشحال ساته خو چینل خو ضرور سبسکرایب کړئ ښه صحیح دی کنه ضرور خامخا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اوکے الله حافظ الله مو خوشحال ساته.